د بلوچستان مخنی صوبائی وزیر میر عمر خان جمالی د گورنمنٹ ہائی سکول حاجی حسین بخش گولا د نوی جوړو سوی ودانی پرانستنه وکړه او د پرانستون کې غونډې ته د وینا پر مهال میر عمر خان جمالی وویل چې په خپل ولاکه د چون د 2013 په منشور کې تعلیم او د روغتیا په لړ کې نن د دې هائی سکول پرانستنه پر روان وخت کې ښه نتیجې ورکړې دي. موږ په خپل دور کې په ټولنیز توګه بې شمېره پرمختګ کارونه کړي دي. هغه زیاته کړه چې اور د کوم امانت دی، پکار دی چې ډېر په پام کولو سره او د ښه غړو په ټاکنه او له ستونزې اواره کولو ورکړل سي.